عبدالرحمن بابا وایي چې له غرونو پرېوتلی وي بیا پاڅي، چې له غرونو پرېوتلی وي بیا پاڅي، پاڅېدی نشي د زړونو پرېوتلی، چې د اور لمبو وهلی وي بیا روغ شي، نه رغېږي د هجران لمبو وهلی. زه رحمان یې هردم وینم ستا په غم کې، زه رحمان یې هردم وینم ستا په غم کې، که خپل مرګ په سترګو نه دی چا لیدلی، که خپل مرګ په سترګو نه دی چا لیدلی. سړی بویه چې په نیک عمل نازیږي، نه چې ناز کا د دنیا په ملک و مال څوک، د دنیا چارې فانی دي مرد هغه دی، د دنیا چارې فانی دي مرد هغه دی، چې نظر کا په حرام او په حلال څوک. عبدالرحمن دون څه دی خو بس مرګ ته انتظار دی، لکه ژرندې ته غنم پروت په خپل وار دی. مونږ د هغې بوج ذمه په سر اغستې، مونږ د هغې بوج ذمه په سر اغستې، چې په کومه راته خپل رب ذموار دی. هم جنت او هم دوزخ پکې خرڅېږي، هم جنت او هم دوزخ پکې خرڅېږي، د دنیا څه عجیبه غوندې بازار دی. همیشه پاتې کېدل په دنیا نشته، څوک روان او څوک یو څو ورځې ایثار دی. د حساب کتاب ځای شته ورله به ورشي، د حساب کتاب ځای شته ورله به ورشي، په دنیا چې څه کوي تاله اختیار دی. ابدي ژوند ته د چا هم فکر نشته، ابدي ژوند ته د چا هم فکر نشته، هر انسان د عارضي ژوند طلبګار دی، هر انسان د عارضي ژوند طلبګار دی. رحمان بابا فرمایي خزانه په سخاوت سره زیاتېږي، د کوهي چې اوبه وکاږي بسیار شي. مړول د وږې ګېډې مشکل نه دی، مړول د وږو سترګو مشکل کار شي. کم خوراک سړی نږدې کی فرښتو ته، کم خوراک سړی نږدې کی فرښتو ته، هر سړی چې بسیار خور شي بسیار خوار شي، هر سړی چې بسیار خور شي بسیار خوار شي. محمد د ګمراهانو رهنما دی، محمد د ګمراهانو رهنما دی، محمد دی د ړندو د لاس عصا. رحمان بابا وایي ای عاقله راشه غوږ ونیسه ماته، ای عاقله راشه غوږ ونیسه ماته، مرګ یې نه پرېږدي هېڅوک خپلې رضا ته. ډېر یې مات کړل مغزې د کبرجنو، چې له قبره به یې سم نه کتل چاته. ای رحمانه توبه وکاږه په ژوند کې، ای رحمانه توبه وکاږه په ژوند کې، شرمنده چې په محشر نشي الله ته، شرمنده چې په محشر نشي الله ته. عبادت د ریاکار څه پکار نه دی، لکه غوږ هسې په بحر کې مردار شي. د جاهل زهد په زهر حساب نه دی، لکه مال په خمرو خرج د خمر خوار شي. مشقت د نادانانو واړه پوج دی، مشقت د نادانانو واړه پوج دی، لکه بې بارانه ابرتش غبار شي. علمیت د بې عملو عالمانو، علمیت د بې عملو عالمانو، لکه گنج د کتابونو په خربار شي. د رحمان کلام په وخت د بې هنرو، د رحمان کلام په وخت د بې هنرو، لکه در په لاس د طفل هسې خوار شي، لکه در په لاس د طفل هسې خوار شي.